غزل وایم او د غزل مطلب ده کلاره شپه ده خوشي لاره ده بیماره ده کلاره شپه ده خوشي لاره ده بیماره ده زه یم او څنګ کې مې دلداره ده بیماره ده کلاره شپه ده خوشي لاره ده بیماره ده او زه یم او څنګ کې مې دلداره ده بیماره ده او دا ته چې تللی یې د ستا د تلو نه پس خبر یې دا ته چې تللی یې د ستا د تلو نه پس خبر یې مرمه اروا مې بې قراره ده بیماره ده ډېره مننه دا ته چې تللی یې د ستا د تلو نه پس خبر یې مرمه اروا مې بې قراره ده بیماره ده او په دغه لاره پیغلې مه بوځئ پیریان پې راځي په دغه لاره پیغلې مه بوځئ پیریان پې راځي کومه لار تلي چې تر ښاره ده بیماره ده ډېره مننه په دغه لاره پیغلې مه بوځئ پیریان پرې راځي کومه لار تلي چې تر ښاره ده بیماره ده او شعر دی چې زندګي داسې ده د پښو په ځای په سر روان یم زندګي داسې ده د پښو په ځای په سر روان یم تنګه مې سا له خپل گفتاره ده بیماره ده زندګي داسې ده د پښو په ځای په سر روان یم او تنګه مې سا له خپل گفتاره ده بیماره ده او څنګه به وړي د ګټې کور ته خپل بې ساخته وجود څنګه به وړي د ګټې کور ته خپل بې ساخته وجود دا قافله بې له سالاره ده بیماره ده ډېره مننه څنګه به وړي د ګټې کور ته خپل بې ساخته وجود دا قافله بې له سالاره ده بیماره ده او دغه جینۍ په شته لباس کې بې لباسه ګرځي دغه جینۍ په شته لباس کې بې لباسه ګرځي د کومې ډلې پیروکاره ده بیماره ده ډېره مننه دغه جینۍ په شته لباس کې بې لباسه ګرځي د کومې ډلې پیروکاره ده بیماره ده او مکتارز ده چې فطرت مو بند دی د حالاتو په قفس دننه فطرت مو بند دی د حالاتو په قفس دننه زندگی ډېره خوارزاره ده بیماره ده او ستاسو په اجازه باندې یو کلام بل در سره شریکوم او نه په ګریوان کې تار لرم نه په لمنه کې تار نه په ګریوان کې تار لرم نه په لمنه کې تار غربت مې نه پرېږدي لمحې له هم په ستنه کې تار ډېره مننه نه په ګریوان کې تار لرم نه په لمنه کې تار غربت مې نه پرېږدي لمحې له هم په ستنه کې تار او مورې زما په زړه کې نښتې له مودو راهسې مورې زما په زړه کې نښتې له مودو راهسې ستا د صادر نه پاتې شوی چې و غنه کې تار ډېره مننه مورې زما په زړه کې نښتې له مودو راهسې ستا د صادر نه پاتې شوی چې و غنه کې تار او هیڅ یو اندام به مې له درده قرار ونه مومي هیڅ یو اندام به مې له درده قرار ونه مومي وخت راته داسې دی بڼلی په سرمنه کې تار ډېره مننه هیڅ یو اندام به مې له درده قرار ونه مومي وخت راته داسې دی بڼلی په سرمنه کې تار او دومره صفاق قتل هیڅ یو اوزار یې لاس کې نه و دومره صفاق قتل هیڅ یو اوزار یې لاس کې نه و نن کارولی دی قاتل په یو وژنه کې تار دومره صفاق قتل هیڅ یو اوزار یې لاس کې نه و نن کارولی دی قاتل په یو وژنه کې تار او مقتارز ده چې که هغه زرکشي زما د غاړې هار فطرته که هغه زرکشي زما د غاړې هار فطرته او رازوړن کړی مې په دغه مراد ونه کې تار ډېره مننه یو کلام درته بل هم وایم او داسې ده چې څوک به دې وکړي تور اوربل ته ځان مرګي بریدونه څوک به دې وکړي تور اوربل ته ځان مرګي بریدونه یا دې د حسن تاج محل ته ځان مرګي بریدونه څوک به دې وکړي تور اوربل ته ځان مرګي بریدونه یا دې د حسن تاج محل ته ځان مرګي بریدونه او کور یې کنډر کنډر شه غړي پکې جالې وکړه کور یې کنډر کنډر شه غړي پکې جالې وکړه چا چې راوړي دي کابل ته ځان مرګي بریدونه ډېره مننه کور یې کنډر کنډر شه غړي پکې جالې وکړه چا چې راوړي دي کابل ته ځان مرګي بریدونه او د زرکو زرکو پیغلو ذکر اوس په شعر کې نشته د زرکو زرکو پیغلو ذکر اوس په شعر کې نشته مونږ راوړي دي غزل ته ځان مرګي بریدونه د زرکو زرکو پیغلو ذکر اوس په شعر کې نشته مونږ راوړي دي غزل ته ځان مرګي بریدونه او دواړه لبان دې هم ګلرنګې په نظر کې ساته دواړه لبان دې هم ګلرنګې په نظر کې ساته
چرته ونه کړي ستا چارګل ته ځانمرګي بریدونه دواړه لبان دې هم ګلرنګې په نظر کې ساته چرته ونه کړي ستا چارګل ته ځانمرګي بریدونه او مکتا عرض ده چې د خپل ښایست په اور فطرته جانان تل کړي دي د خپل ښایست په اور فطرته جانان تل کړي دي سپینه لار کې ما پاگل ته ځانمرګي بریدونه ډېره زیات